السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه ستاسو ورور اسحاق خان. امید ساتم څومره مو پښتانه ورونه د ژوند زندګي په خاص طور کې تېري. نن ډېره ضروري پیغام دی، ډېره ضروري ویډیو دی او ډېره ضروري، یعنې زه به تاسو ته وایم چې تاسو د ویډیو اخیره پورې را وګورو. کار داسې شوی دی چې نن د جمعې ورځ وه او ټولو په دنیا کې څومره بیا مو پاکستان کې د مو علما کرامو په مشترکه باندې کراچي نه څخه خیبر پورې یوه اعلامیه جاري کړه، یوه فتوی جاري کړه د المنځه په باره کې. تاسو ته پته لري د کرونا وایرس یو وبا په غونډې دنیا راغلی دی، ځکه چې مکه مدینه هم باندې ټوله دنیا کې د هر څه باندې ټولو ته پته لري سوشل میډیا ګوري. نو دغه مو یو سوشل میډیا باندې کار کوي، سکندر نوم یې ماته خیاله پاکستان افغانستان سره تعلق ساتي، یو پیج دی، یو مسافر په نوم باندې پیج دی. هغه نن بار ملک کې ویډیو جوړه کړې وه، تاسو به د ویډیو کتلې وي. نو هغه ویډیو جوړه کړې دی، هغه ویډیو کې علما کرامو ته کنځل کړي دي، ډېر خراب کنځلې کړي دي، یعنې کافر او پلانی او بېغیرت او توبه استغفرالله نور ما په خولې نه راځي. ما کې دومره جذبه او دومره همت راکې نه و چې زه د باندې ویډیو جوړه کړم یا دې باندې زه ریاکشن وکړم، د باندې زه خبرې وکړم. ویلې دې خبرو ته چې کله زه کېناستی زما د ویډیو جوړولی، نو ما کې به همت نه راتله. دا ډېره غټه خبره دی، په انسانیت نوتلې خبرې غږ کړي دي. ما د خپلې زندګي کې د ما کوم ایکسپیرینس دی، ما کله هم داسې شی په میډیا باندې نه لیدلی. دا شاندې کنځلې، دا شاندې غلط الفاظ علما کرامو ته هغه استعمال کړي دي او ویډیو بیا هغه ډیلیټ کړي دي. خو د دا ونه یې چېرې زه ویډیو خپل پیج نه ډیلیټ کړم او خلکو ته به پته ونه لګېږي. الحمدلله نن سبا ډیجیټل زه به ورته وایم چې ډیجیټل زمانه دی، هغه ستا ویډیو هېڅ چېرته هم نه لاړه، ویډیو مو سره رې تا خو ډېر ښایسته کار کول په سوشل میډیا، یو امن پیغام به د اکثر خورول. په تا څه وشو एकदम د علما کرامو ته زیاده وکړي یا خپل ځان مشاورانو لپاره دا کار د وکړو چې زه مشهور شم، خلک مو وپېژني. خدای ظالمه تا ته پته شته چې تا د کنځلو سره تا څومره نقصان کړی دی. ته تجدید ایمان وکړه، ته د که واده د کړی وي د خپل نکاح تجدید دې وکړه. تا کوم کسان ته کنځل کړي دي، علما کرامو نه آن ریکارډ معافي وغواړه، آن ریکارډ معافي وغواړه او دا تپوس وکړه چې دا کونې کنځلې ما کړي دي، د علما کرامو سره کانټیکټ وکړه چې د باندې ما ته کومه سزا دی. موږ خو خیر موږ ته د دین د علم په باره کې پته نشته، خو به هر حال دې په باره کې موږ تپوس کوو علما کرامو نه، هغو نه به د دې په باره کې موږ تپوس کوو. هغه ویډیو به هم تاسو ته ملګرو راوړو چې ته د څنګه کنځل کړي دي. دا خو غونډې دنیا کې د کرونا وایرس والا وبا راغلی دی، تا علما کرامو ته کنځلې وکړې، پنډي کې علما رې، پلنیزه کې علما رې، ډنګیزه کې علما رې، ادا پیتوي رې، پلنی رې، ډنګی رې، تا ټولې کنځلې وکړې. ویلې وا خدای مسلمانه دا څه کوي؟ علما کرام د اصحابو وارثان دي، هغو ته څوک کنځلې نه کوي. هغه موږ ته څه کله موږ پیدا شو هغه موږ ته اذان وکړي، غوږ کې هغه موږ ته ښه بد وښیي، بیا موږ ته نکاح وکړي، حتی دا چې موږ مړه شو قبر پورې علما کرام موږ سره رسره وي. نو پلیز د ویډیو د سکندر ورور ته او ټولو ملګرو ته ورسوو. سکندر وروره معافي وغواړه ټولو پښتانو نه، څومره پښتانه سکندر والا پیج فالوور فین فالوورز وي، هغه د هغه سره بایکاټ وکړي، باقاعده د سکندر سره بایکاټ وکړو، تا هغه پرې سره بایکاټ وکړو، څومره په علما کرامو سره معافي نه وي غوښتي. او د ویډیو زیاته مخې ته شیر کړو. ډېره مننه، ډېره شکریه. نن د پیغام سره خپل اسحاق خان ورته ورکړو اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.